اسباب، افراد، مادیات، دنیا کا عہدہ، طاقت ہمارے اکابرین کے پاس نہیں تھا. جذبہ تھا تو للہیت کا، دولت تھی تو اخلاص کی، جوہر تھا تو اتباع سنت کا، ولولہ تھا تو قرآن کی خدمت کا. آج دیکھو اس مشن کو سمندر کے کنارے پہنچتے دیکھو، اس مشن کو جنگلوں میں پھیلتے دیکھو. یہ کون سا جوہر تھا جو ان کے ساتھ اتنی بڑی معیت خاصہ کا سبب بنا؟ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے راہی. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی. اگر کام کرنا ہے تو نہج رسالت صلی اللہ علیہ وسلم، ہر قسم کے رسم و رواج اور بدعت خرافات سے نفرت. کام تو یہی ہے. راہیں بدلنے والوں واپس لوٹ آ جاؤ، واپس لوٹ جاؤ. اپنی زندگی کے ہر معمول اور ہر معاملے میں اتباع شریعت اور اتباع سنت کا التزام کرو. توحیدیوں کے اجتماع خرافات سے خالی ہونے چاہیے. چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ اے لاسکتک ان العہد کان مسئولا اوسم توپنا والوس ما تلا سنو چتاوئے. اللہ نشے دوکا کو لزان ما دوکا کا، اللہ نشے دوکا کو لزان ما دوکا کا. وجاہدوا فی اللہ، جاہدوا فی اللہ حق جہادہ هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین. اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعداروں، سنت رسول کی پاسداری کے دعوے داروں، اللہ کی توحید کو ماننے والوں، اللہ کی عبادت اللہ کے لیے اللہ کی منشا کے مطابق کرو. منشائے خداوندی سے انحراف نہ کرو، خدارا نہ کرو. کیونکہ عبادت تو نام ہی اسی بات کا ہے. عبادت کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اللہ فرماتے ہیں میں نے انس و جن کو تو اپنی بندگی کے لیے، اپنے قانون کی پابندی کے لیے پیدا فرمایا ہے. امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اس زمانے کی ایک بہترین سواری پہ سوار ہو کے آئے. رکب علی الحمار، میرے شیخ القرآن علیہ الغفران ویسا والے جب یہ احادیث مبارکہ پڑھا، شان رسالت میں نہ کہی جائے. امام الانبیاء اس زمانے کی ایک بہترین سواری پہ سوار ہو کے آ رہے ہیں اور پیچھے ردیف
رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاذ ابن جبل ہے۔ امام الانبیاء نے معاذ ابن جبل سے فرمایا اے معاذ، معاذ نے فرمایا جی قربان، فرمایا اتدری حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ۔ میرے معاذ آیا تو جانتا ہے، تجھے علم ہے، ادراک ہے، سمجھ ہے، دانائی ہے کہ اللہ کا اپنے بندوں پہ کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پہ کیا حق ہے۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے علم والے تھے، لیکن جواب نہیں دے رہے۔ اللہ ورسولہ اعلم، حضرت اللہ اور اللہ کے رسول جانتے ہیں، اللہ جاننے والا، رسول کو وحی کے ذریعے سمجھانے والا۔ مجھے پتہ نہیں، نبی علیہ السلام نے فرمایا علماء طلباء معذرت کے ساتھ اللہ ورسولہ اعلم، معاذ کے علم کی بھی دلیل یہی ہے اور معاذ کے حرص کی دلیل بھی یہی ہے، طلب علم کی دلیل، طلب علم کے حرص کی دلیل بھی یہی ہے۔ جواب دے دیتے تو پھر بارگاہ رسالت سے توثیق ہوتی یا تردید ہوتی، بات ختم ہو جاتی۔ نہ جی نہ، ابھی تو علم کے خزانے سے علم کی حصے کو حاصل کرنا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اللہ ورسولہ اعلم، ہم نہیں جانتے، ہمیں پتہ نہیں، ہمارا علم تو کچھ بھی نہیں۔ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اللہ جانتا ہے، اللہ کا رسول جانتا ہے، علم کی دولت جسے ملے وہ اللہ کے علم کا اقرار کرے گا، رسول اللہ کے علم کا اقرار کرے گا۔ اسی لیے میں کبھی کبھی یہ کہا کرتا ہوں، مبتدعین میں کوئی بھی عالم نہیں ہے، کوئی بھی عالم نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ مبتدی بدعتی اللہ کے علم کو نہیں مانتا، رسول اللہ کے علم کو نہیں مانتا، وہ عالم اللہ فرماتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ بدعتی کہتا ہے نانا میں زیادہ جاننے والا ہوں، یہ بدعت حسنہ۔ جو اللہ کے علم کو نہ مانے وہ عالم نہیں، جو رسول اللہ کے علم کو نہ مانے وہ عالم نہیں۔ یہ اپنے آپ کو اپنے گمان میں اللہ کے نبی سے زیادہ سمجھدار مانتے اور جانتے ہیں، اسی لیے ان میں کوئی بھی عالم نہیں۔ ظاہری لبادہ ہوگا، نام ہوگا، ادارہ ہوگا، شہرت ہوگی، لیکن علم نہیں ہے مبتدعین کے پاس۔ علم والے تو موحدین ہیں، جناب نبی کریم کے متبعین ہیں، اور طلباء دوسرے اداروں میں علم کے حصول کے لیے نہ جایا کرو، اپنے موحدین علماء سے سبق پڑھا کرو۔ تم ناموں کے پیچھے پھر رہے ہو، وہ ادارہ بڑا ہے، اس کی سند بڑی ہے، مقبول ہے، مشہور ہے، نہ جینا، مبتدی ان کے پاس کیا علم ہے۔ اللہ ورسولہ اعلم، نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے معاذ، اللہ کا حق اپنے بندوں پہ یہ ہے ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا،
صرف اور صرف خیرات کریں، ایک اللہ کو غائبانہ پکارے، ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کی بندگی میں اللہ کے ساتھ کسی کو بھی حصہ دار نہ ٹھہرائیں، جاہدوا فی اللہ، اللہ کے لیے اللہ کے دین میں جہاد کریں، ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، مجھ سے بجز خدا کے کسی کے حضور میں اپنا سر نیاز جھکایا نہ جائے گا، کیوں جی یہ میرے اللہ کا حق ہے، ان یعبدو، میری سر کو جھکانے والی عبادت، میری طواف والی عبادت، میری پکار اور ندا والی عبادت، میری عبادت مالی صرف اور صرف ایک اللہ کے لیے، یکتا اللہ کے لیے، یگانہ اللہ کے لیے، تنہا اللہ کے لیے، کیوں؟ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، صرف قالوا ربنا اللہ سے کام نہیں بننے والا، ثم استقاموا، ہر حال میں، ہر آن میں، ہر مکان میں، ہر معاملے میں ربنا اللہ، ہمارا رب ایک اللہ، حاکم ایک اللہ، رب کے متعدد معنی ہے، یہاں درس تو مقصود نہیں، مسئلہ سمجھانا مقصود ہے، رب کے معنی میں سے ایک معنی حاکم، حاکم، اور اس پہ دلیل روایت ہے عدی ابن حاتم کی سورہ آل عمران کی تفسیر میں، لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، عدی ابن حاتم نے استفسار فرمایا، حضرت ہم نے تو ایک دوسرے کو رب نہیں کہا تھا، امام الانبیاء نے فرمایا کیا تمہارے مولوی اور پیر اللہ کی منشا کے خلاف تحلیل تحریم کا فیصلہ کیا کرتے تھے، تم اسے مانا کرتے تھے احکم الحاکمین کے فیصلے کے خلاف؟ ہاں، عدی نے فرمایا جی جناب، ہمارے مولویوں کی گفت حرف آخر مانی جاتی تھی، ہمارے مقدس ہستیوں اور پیروں کی گفت ہمارے لیے حجت مانی جاتی تھی۔ امام الانبیاء نے فرمایا یہی بھئی یہی ان کو رب کہنا تھا، رب کہنا تھا، ہم تو ایک اللہ کو رب مانتے ہیں۔ قالوا ربنا اللہ، وایا کنا اسی خپا ہوندی شویا، اللہ دی ما خپا کوا، ماتا معافی کوا، زمامور ما، محکوم ما، مجبور ما، خپلوا کے نہیں چل رالا راضی تاسو ټول خوشحالو لے شو، بیا برانه خپشی استا خفگان او داغه خوشحالی د ګټې سودا ده، زه په دې پوهېږم، په دې کې ما چېرې تاوان نه دی لیدلی، یو مقرر وی من په خساره کې، مې والله العظیم ما خساره نوم نه ده لیدلی په دې لاره کې، ما ته وی زه په خساره کې خلک پورا پیسې نه راکړي، ما د خساری نوم نه دی لیدلی، ته به ځان له سوچ لرې، زه به ځان له سوچ لرم۔ قالوا ربنا اللہ، ہمارا رب ایک اللہ، یہی وعدہ تھا عالم ارواح کا، لست بربکم قالوا بلا ربنا اللہ، یہی سوال ہے اولاً پا قبر کی دا تپوس دا ہر چا، من ربکا ربی اللہ ربنا اللہ،
خلق دا بدعات نمانکون ورپسی سنتم پرید حلکہ بدعی خیراتونا مکوئے نو مسنون خوکوئے دا شریعت مطابق بدعی ذکرونا مکوئے نو مسنون خوکوئے کنا دا شریعت مطابق موافق قالوا ربنا اللہ زمن ربی او اللہ سر ٹیٹی نشم کولی پا درد بلچا بلچا دبلچا ولی ربنا اللہ نمنم پا خلاف دا اللہ کی دہی چا ولی ربنا اللہ منم لوستر مقام دا انبیاء خو ربنا اللہ آلہِ نگرم زمانم نیکان بندگان اولیاء خنی منم حاجت روا ولی ربنا اللہ طواف دا درد یو اللہ ولی ربنا اللہ عالم الغیب یو اللہ ولی ربنا اللہ ہر زی موجود یو اللہ ولی ربنا اللہ حی لا یموت یو اللہ دی جواب در نغوار خواہ حی لا یموت مرگ نہ مبرہ موت نہ مبرہ یو اللہ ولی ربنا اللہ ربنا اللہ ربنا اللہ ربنا اللہ دا ہمیشہ جرم دے دا اہل اللہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ ربنا اللہ او فرعون تم سا وجنی گنائی دا چھ دیوی ربی اللہ ربی اللہ ساہرین وی ما تنقم منا الا ان آمنا بآیات ربنا ربنا اللہ زمن مالک یو اللہ حاکم یو اللہ مددگار یو اللہ معبود یو اللہ الہ یو اللہ خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں چلاسی بابا خدا جانتا ہے میں کیا چاہتا ہوں صدا میں خدا سے خدا مانگتا ہوں جاہدوا فی اللہ ولی ربنا اللہ ربنا اللہ عبادت دیو اللہ دپارا دیو اللہ ولی ربنا اللہ چلو بھئی بات لمبی ہو گئی میں عبادت کا معنی آپ کو سمجھانے لگا آپ اپنے دل کی کھڑکیاں کھول کے سنیں علماء کے حضور میں یہ پیش کرنے جا رہا ہوں بہت محنت سے میں نے یہ الفاظ جمع کیے پختوں کے درد ہوئے میں عبادت دا معبود ویلی کی گی قربانی دا محبوب پمن شاد معبود آیات کا امانت عبادت ستوئی قربانی دا محبوب پمن شاد معبود محبوب زان دے اکڑاوا قربان کا دا معبود پمن شاد عبادت دے محبوب مال دے آتل مال حبی محبوب مال لگول پمن شاد معبود دی طویل کی گی عبادت لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون محبوب قربانول د معبود پا منشا باندے بس دیتا عبادت ویلی کی گی آؤ میں تجھے لے کے جا رہا ہوں منا کے میدان اور سنگریزوں میں ایک محبوب کو قربان کرنے کے لیے معبود کی عبادت کے لیے اللہ
अल्लाह के खलील ने छुरी हाथ में ली और बेटे ज़बीहुल्लाह से कहा, बेटे तू मेरा महबूब है, अल्लाह मेरा माबूद है। माबूद की मंशा ये है कि महबूब को कुर्बान कर ले। या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंजुर माज़ा तरा। ए ज़मा द ज़ुड़ टुकड़ी मा खूब लीदले दी चिज़ता ज़बह कुमा लालूमा तो आया चिस्ता सख्वा खादा माज़ा तरा। अल्लाह को हुक्म के दा अब्दुल्ला सरद मशवरी जरूरत नहीं। अल्लाह चाद मशवरी हाजत नश्ता खाम खाबे के लाजिमन बे के चाद मशवरी जय नश्ता खूब द पैगंबर वहीद अल्लाह दा बिया मशवरद ज़बीहुल्लाह सरद खलीलुल्लाह दा वली आखिर वली बैदा मशवरा नदा शराकत दे खलील दा अल्लाह पदी कारी खैर की जान सरा खपल दज़ल टुकड़ा ज़बीहुल्लाह शरीकई। अल्लाह अल्लाह निअमल मजीद जा खबर राटोलो में इंशाअल्लाह लजीस्ता सबोर है कुर्बानी द महबूब पमनशा द माबूद दी त इबादत हुई महबूब बचे महबूब दे कुर्बान प मनशा द माबूद दे ए मातो गोरा ब्या बे इस्तिकबाल इंशाअल्लाह अजीज खबर बंदो मा खत्मो मा ए मनशा द माबूद बांदी कुर्बानी द महबूब इबादत दे ददी वजिना द बेदतियानु अमल इबादत न दे ची मनशा द माबूद पकित नश्ता द माबूद मनशा खुदा दा अतीउल्लाह व अतीउर रसूला इन तुतीउहु तहतदू। द माबूद मनशा खुदा दा इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू कलक्षे द अल्लाह पदी लार के सबीलुल्लाह सिराती मुस्तकीम बांधे कायम दायम शे रवा दवा शे क्लको मजबूत शे बली लारियो बली गाड़े ताद तौहीद और सुन्नत खिलाफ मगूरे नंचिस्तासु स्टेज उस्तासु इज्तिमाला द नूर तंजीमुनु मशरान राजी नुदास्ता बांधी लिहाज न दे स्ताद मशरानो कमाल दे चिन्हन आगइस्ता स्टेज बांधी उदरे दल फखर गणी और कमाल द मशरानो दादे ची बिलाउ सा खिजमत द तौहीद और सुन्नती कड़े दे द चा परवाई न दा कड़े द चा लिहाज न दे कड़े द चा फिक्र न दे कड़े यो अल्लाह द पारा लास प किताबुल्लाह प सबीलुल्लाह जिंदगी तेरा कड़े दा बस दक्का मनहज दे दक्का इशात दे दक्का जमात दे दगई मिशनो मंशूर दे दगई कजीरा द्राना लुया सईद जन्नत लारा दा लारा द प्रे खौदूना दा जाहिदू फिल्लाहि हक़ जिहादी अक़ूलु क़ौली हादा अस्तग़फिरुल्लाह ली आखिरी मरकजी कमेटी बयान आती है, उसके बाद फिर नमाज होगा। नमाज के बाद फिर इंशाअल्लाह आप अपने घर की तरफ रवाना होंगे। घबराया
انداز زمانہ کہتا ہے پھر موج ہوا رخ بدلے گی، انداز زمانہ کہتا ہے پھر موج ہوا رخ بدلے گی، انگاروں سے گلشن پھوٹے گا، شندن سے شرارے نکلیں گے، فردوس نظر کے دیوانے تاریخ فضا سے کیا ڈرنا، فردوس نظر کے دیوانے تاریخ فضا سے کیا ڈرنا، تو شمع نظر کو تیز کو کر ظلمت سے نظارے نکلیں گے، انجام کشاکش ہوگا کچھ دیکھے تو تماشا دیوانے، انجام کشاکش ہوگا کچھ دیکھے تو تماشا دیوانے، یہ خاک اڑے گی گردوں پر یا فرش پر تارے نکلیں گے، مسرور کرے اہل ساحل کچھ فکر نہ ہمت والوں کی، مسرور کرے اہل ساحل کچھ فکر نہ ہمت والوں کی، ڈوبے گے سفینے جتنے بھی ایک دن وہ کنارے نکلیں گے۔ دعوت خطاب دے رہا ہوں سالانہ قافلہ وحدت المدارس کے صدر، جماعت اشاعت توحید و سنت کے امیر، توحیدیوں کے دلوں کی دھڑکن، قائد ملت اسلامیہ شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد طیب طاہری صاحب کو کہ وہ اپنے نصائح سے ہم سب کو مستفید فرمائیں۔ الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون محترم حاضرینو مسلمانانو رونو تړیر وخنا تاسو په دې ځای کې بیانونه اورئ علماء کرام وقت باندې راځي او بیانونه کوي څوک اردو کې څوک پښتو کې دا الله د کتاب او د سنت او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو دا رڼاګانې هغه شواګانې خورئ دا یو موقعي چې الله انسان لور کی چې هغه د الله کتاب وایي او د الله کتاب واوري داسې موقع او داسې ټیمونه او وختونه کله کله راځي دا د خوش قسمته خلکو نصیب کیږي او کله چې دا اجتماعګانې بیانونه وي نو دا یو مقصد او دا مقصد د پاره اجتماع کیږي دا د پاره بیانونه وي دا د پاره مرګري ټیمونه ورګي راځي هغه مقصد د هر یو جماعت ځان لئی زمونږه یو جماعت دی یو ډله ده چودینی جماعت دی غیر سیاسی جماعت دی زمونږه یو مقصد دی چې دا مقصد لپاره هلې ځلې کوو منډې وختونه ورکوو کورونه خوشي پرېږدو هغه مقصد څه دی قانون الهي په دې باندې روان دی جاری دی چې الله کوم انسانان پیدا کړي نو په دې انسان باندې درې مرحلې راځي یو مرحله د وړوالي چې انسان پیدا شي دویمه مرحله د ځوانۍ او دریمه مرحله هغه د بوډاتۍ او د بوډاوالي ما چې کوم آیاتونه ولوستل نو پای کې مالا د انسان دا مراحل ذکر کړي وړوکې دا غنمور سادرګي سکپا هغه ته نتاوي کمیس نہیں پرتوک نہیں جانگے نہیں کہ یو سڑے راشی یو اغور تاوئی چی دتا کوٹ واچو دتا واسکٹ واچو خلق وی دا سا قامق دل دے و بے وقوف دے معاشم تا سو کوٹا چاہی واسکٹا چاہی نو کدے وی ولی دا انسان ندے انسان دے خودی وقت دے دا کوٹ ندے دے دا واسکٹ ندے دے دا پردوگ او دا
بدلون نه دی ځوان شي زلمی طاقتوري یو سړی راشي او ورته وایي ته ډانګورای ولې نه ګرځې ته امسا ولې لاس کې نالې چشمې ولې ناچې د نظر غاښونه ولې نور نه لګې نو خلک وایي دا لیونی دی او پاگل دی ځوان زلمی سړی دی هغه په امسا څه کوي په ډانګورای څه کوي دا هغه نظر ټیک دی نو دا هغه چشمو ته څه ضرورت دی دا هغه غاښونه کلک دي مضبوط دي نو د مثالي غاښونو تیزه جات دی و چې کله بوډا شي نو بیا د هغه امسا ته هم ضرورت شي ډانګورای ته هم حاجت شي हमसायम पलास की बात उसे आसादम इशारत में कुनत पीरे कि इमरोज़ या फरदा जा इंजास्त या इंजा द बुढ़ा पलास के डांगोराई हमसाई अवलाद और बुढ़ा द कबर दिया दाज़ाय दिया दा संशुबदे इंसान मुख्तलिफ मराहल राजी दगसी पर जमातुनो पर तंजीमुनो बांधे मुख्तलिफ मराहल राजी और बहर मराहला की दागा तंजीम और दागा जमात यौ खास मकसदी और दागी दपारा का मराहिल पे गई دا بهر کسان چې کوم خبرې کوي وای خبرې مه کوئ دا بهر شي هغه مراحل پرې کوي او د هغې نه تېرېږي نو که یو جماعت په لومړۍ مرحله کې او د جماعت ارکان د جماعت ملګري هغه هغه دویمه مرحله یادوي او د جماعت مشرانو ته مرګرو ته وایي چې موږ دغه کار پکار دی او هغه ته ته لیونی وایي نو بیا ته په خپله لیونی که جماعت په دویمې مرحله کې او هغه درېیمې مرحلې ته لا نه وي رسېدلی او څه ملګري جذباتیاني هغه وایي یو دا درېیمه مرحله پکار ده او ته د هغه خبرې پسې ځې یا نه ځې که د هغه خبرې پسې نه ځې هغه وایي زما خبره ومنه نو هغه لیونی دی او د هغه په ماغزو کې ډز شوی دی او که ته ورپسې ځې د هغه خبره منې نو بیا ته لیونی او هغه روغ دی جماعتونه هم په خپلو مرحلو باندې رواني او هغې باندې ځي الله دې حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده زما والدی محترم چې هغه د جماعت ارشاد توحیدی و سنت بنیادی خوده نو هغه په دې مراحلو باندې سوچ کړو په دې مرحلو باندې هغه تدبر کړو او دا مرحله هغه ته کولې او روانو سپاتې شوې نو دا غي د وفات نه بعد زمان مرګرو فیصله وکړه او نور مرحلو کې قدم واغسته او روان دي او ان شاء الله خپل مقصد ته ورسي من درې مرحلې وی یو مرحله هغه داوا چې د ملک شرکیاتو د الله صفات تقسیم شوي وو الله الہ چا نه پیژند
چا نیکان بندگان آلیہ گردولیو چا پیران آلیہ گردولیو چا قبرون آلیہ گردولیو چا ولی و بوٹی آلیہ گردولیو دیو مرحلہ داوا چا آمال دا سنتو خلافو جوان دا سنتو خلافو غم و خادی دا سنتو خلافو بار کو پریدا پا جماعت کے دا سنتو خلاف باقیدہ و بدعات شروع چادان بیجندر چه بدعات ستوئی و سنت ستوئی چیلن بیسکون و آگیتا بے بدعات ہوئی سگرٹ بیسکون آگیتا بے بدعات ہوئی فدین پویدن چه بدعات ستوئی و سنت ستوئی او درم مرحله دا چه دا کمو زائنو او دا کمو مراکزو نا کار کی دا مدرسی وی جماعتونو ندار چا خلا خوخوا محتمم سے دیتا قتل چامیان خوشحال یومان چاندرا کی خیر دا کار سکی وچه زمان مدرسہ آباد ہے اور زمان مدرسہ کامیاب ہے اگا مقصد اگا اصل شے اگا تنائیر شے نو درم مرحلہ داوا چه اگا مدارس اگا مساجد اگا درسونا اگا منظم شی اگا مضبوط شی دا درم مرحلی الحمدللہ ثم الحمدللہ نن سات اورسی اوغا مقصد در لازا شو اوز داغا مقصد اشاعت روان دی اولا خبرہ چه پدے ملک الہ چانے پی جاند چه الہ چاہتا ہوئی او چه کلد کلمی مانا و ترجمہ بے کولا نمولائی سے بھوی لا الہ الا اللہ نشتر معبود برحق گریا واللہ نو معبود با عربی و برحق و فارسی و مگر با اردو و یو با پختو و نو طول جبه بکرا گلڈی گره و امی پیڑو پوئی دنا امی اڑو خبر نو چه دا کلمه مطلب سده او دا کلمه معنی سده حضرت شیخ القرآن اللہ دی پی رحمتون اولی اگئی دی کلمی معناو کو دلا چاگروی الہ چاہتا ہوئی او پختو کے معناو گیلا لا الہ الا اللہ نشت حاجت پورا کولو والا بغیر دا اللہ ہر سڑے پہ کوئی نا حاجت پورا کولو والا بغیر دا اللہ نبل سوک نشتے الہ چاہتا ہوئی پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ مانا گئی کل ما تعتمد علیہ فہو الہ ہر آگا سو چتاب اعتماد کا نوغستا الہ دے وکل شئن تخاف منہ وترجوه فہو الہ ہر آگا سو چتتنا تمکے بغیر دا اسبابی ظاہریو چاگا بغیر دا اسبابی ظاہریو نفع نقصان ورگئی بغیر دا اسبابی ظاہریو زمان وازوری نوغستا الہ دے کل شئن تخاف منو وترجو تتنا تمکے نوغستا الہ دے او بیاوی قلبو کا لا یوافق لسانک زرد جبی سب برابر ندے قل اللہ اکبر الف مرتن بلسانک و مرتن الف مرتن بقلبک و مرتن بلسانک زرد کے زلزل اللہ اکبر وایا پجب یوزل وایا دیتوی ایمان چتل الہ ماناو بی جانی و باہی اعتماد و باورو کے او قرآن چکلا ذکر گئی شدم
زمکو تاوگورا دے دلائلو تاوگورا ایلام اللہ دا اللہ سر برسو کم آجت پورا کولو آلشتے دا اللہ سر بلوم آجت رواشتے بلوم داسشتے چاگستا آجت پورا کی استاد ضرورت پورا کی مشرکین راولا کی دل اوغی آلیہا بغیر دا اللہ نبل سکونی ول او قرآن چکلا دی ذکر گئی جو اللہ فرمائی سورہ فرقان آیت نمبر 3 درم آیات کی وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ ونی واللہی بغیر آلانا نور حاجت سرکولو آلا آلیہتاً وی آلیہتاً زکوی چی حاجت پرکولو آلے نور لیولیو واتخذوا من دونی آلیہتاً ونی واللہی بغیر آلانا نور حاجت روا پرکولو آلا لا يخلقون شيئا وهم يخلقون نشی پیدا کولے گئی حس یاو شیئا نکرائی راڑا لا يخلقون شیئا نشی پیدا کولے حس یاو زکا چاوی فلانے بابا دزامن ذمہ دار فلانے بابا دزامن ذمہ دار روان بہو تیارتون اللہ وی بچی دیمیشتے فلانی بابا دا ورشا درب لغوٹی ورکا او خزی با روانی ہوئی سلازی زمچی زیران راکی دے خزو وار خطاک خاوندان اللہ سوزی اسکتار دا سوزی بابا گانو نا دا با روانی ہوئی ما تیار دی زوڑو کیو ما او زمانگا پا کلی کی دا غرد پاس پا میلا کی دا پکوا پا دا میلی وی او اکثر با میلی پا مقبرو کی وی پا کمرونو با گرزیدل جناکای با وی علکان باو تالون با پکی پا ونو کی چیزلیو گیگلی وی و تاچولیو اپا ٹال بے زانگر شان بے تیستا میلی با وی نو میلا و دا غرد پسر باندی او دا غرد پسر سلیو نو خالق باطل ما دا یادی زمان دا کلی او دعا زنانوی او باغا سر کے ونوا نو باہی کی اگئی ٹال جوڑ گا دا ماچس دا ڈبے پا کیو تاڑا او دا کپڑی نے یو گوڑاگے ونی جوڑ کا آگے پا کی کی خودا اجوٹا بے ورکولا بابا مالا زیر راکا نماز کا لیندوا زبا لینده که دیر تاکراو ما سو کانی چه با میواغا سا دورا مارغای با میشتی خد که در بنا زواتا لری او گاٹا باندی که ناسم نو چه آگای با پا که آگای گوڑاگی که خود جوٹا بے ورکولا جو ما با لینده راخرا با میشتی نو آگای با راپسی شوی زواتا رو تختی دا بیا بغالا دا حالو زمان دا ملکو دا بابانا بے زامن مختل دا بابانا بے دا مرض دا پارا صحت مختل دا بابانا بے مال مختل دا بابانا بے دولت مختل الہ اولاتنا یرشوئے ہو وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً ونی واللہی بغیر دا اللہ نا نور آجت سرکل والا لا یخلقون شیئا وهم یخلقون نشی پیدا گولے غی سیاو شیئ آغی پیدا کرشوی دی مولیانو با دوکا ورکولا زکا شرک باولا جوڑو مولیانو امیانو با شرکو او دیو والا جوڑو لبیس ما کانو یسنعون لبیس ما کانو یفعلون سورہ مائدہ کے زکا تتمید آیت بدل راری یوزا وی لبیس ما کانو یسنعون ورپسی وی لبیس ما کانو
يفعلون زكا مريان ولا جلو امام مدارك وي هذا ذنب للعلماء والاول للعامة اول رد عوامو زكا لبئس ما كانوا يفعلون ويغيكول مريان ولا جلول زكا وي لبئس ما كانوا يصنعون مريان بوي دا شرك نده دا محبت دے او مین دا او عشق دے دا اولیاء کرام سرا شرک دیتا ہوئی چی بوتا سجدہ ہوگی آگئی ہوئی بوتان را مدد کر وستر کی اخری تا قرآن نو قتلے اللہ ہوئی لا یخلقونا شیئا وهم یخلقون نشی پیدا گولے حسیو شیئ آگئی پیدا کرے شوی دی وهم سر جمع راوڑی دا ہمیں زمین زویلو کول راوڑی دے علماء بھی پوئی گی زویلو کول یادئی نشی پیدا گولے حسیو شے او دائی پیدا کرے شوی دی ولا یملکونا لانفسهم ضرا ولا نفعا واقدار ندی زان لاد ضرر لری کولو واقدار ندی نفی رسولو ولا یملکونا موتا ولا حیاتا ولا نشورا قربان شد اللہ کتاب نرو چکانا شرک براد راشی دا سے رد کئی والا چستا سترگی رومی کنا چشمی چه در پنجبیر چولی نو بیا مدر تا قرآن دیر خطکاری چشمی چه دی در پنجبیر وائی با تلاوت با که خود بولی گی پی نسم راش الگ قرآن گورا چه قرآن سوئی ولا یملکونا لانفسهم ضرا ولا نفعا واقدار ندی زالات ضرر واقدار ندی نفی ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا واقدار ندی مرگ واقدار ندی جواند واقدار ندی پاسیدو قبرنا وګورا لولو اولیاء کرام اغا انبیاء علیہ السلام مرگ پراغینو مرگ دفن کریشا زانے ذرا نشلر کولے زانے مرد نشلر کولے جناب محمد ابن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفاد کی او جام کی اوپر پردیدی او بائی کے لاس کا تکئی بمخرا کائی او حضرت ہوئی الا ان للموت سکرات الا ان للموت سکرات خبردار د مرگ دیر سخت دی خبردار د مرگ دیر سخت دی زان د تکلیف نشی لري کولے پګاټو یونی زان نه ګاټي نشی باندولې او قران دې مثال نه پیش کړي صاحب یاسین راغله او میدان کې ولار دی مرګرو انبیاء ورته مسله بیان کړه او قران دا ذکر کړي وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى راغد احد قرينا یو سڑے چمنڈی والی یو سو انبیاء راغلی دی اوغت مسئلہ کردی دا توحیدی و تا خود لے کلچ اصڑے سومان راغی کورتا شور واوری دا چاورتاوی تپوسی ہوگا سچال لے چاورتاوی سے کسان راغلی نوے نوے مسئلے کئی لگا اس کو کوئی کنا اس کو خیر خبرہ لگا خشوی دا پخوا بیوی پنجبیریان نوے نوے مسئلے کئی دے پوشا چناب زمان استازان دی قرآن وئی وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى راغد ارد گلینا یو سڑے چھ منڈی والی یسعا پا منڈر آروانو نر سڑے چھ اگر میدان تزان رسی
او دا بے خوانده غوندی چی دی داسې د ګرمې نظام طرف ته کی نو چې کله خبره سمه شي دی څه شوې دی بیا ضروري د سختې وخت کې دی روکي چېرته چې کله خیر شي نو دی به برید تاویه بیا راشي او زه نه ومګي ما به داسې کړي ما به داسې کړی بیا ډېر معنی شي دی را روان دی را منډه وایي او چې کله میدان ته راغی نو قرآن وایي اول هغه خلکو ته یو خبره وکړه قرآن نه لږ غیرت زده کوي قرآن وایي چې غیرت زده کوي قرآن څه وایي دی راغی میدان ته او چغې کړه قال یا قوم اتبعوا المرسلین وازما قوما تابداری وکړئ د لېږلو شوو انبیاء علیهم السلام المرسلین د لېږلو شوو انبیاء علیهم السلام اول د استادانو حیثیت ښیي نه طالب چې نو چې مدرسه کې داخله دي هغوی ورته وایي شادي خو نه یې نه چې زه خو نه یم خبره زه اوس راغلی دا بې خونده طالبي ما ته خو پته نشته چې نر طالبي هغه ته وایي شادي خو نه یې هغه ورته وایي زما پلار وایي شادي ما خو پرېږده سړیه زه یمې شادي زما ټول خاندان یې شادي که داخله راکړې راکړې که نه راکړې بلې ته به لاړ شي نر طالب آزاد شي د دروازه بند کړي ته به نه ځي ګینې مدرسې نه به دې وباسم نو دی وایي یاره بیا به د لنګر ډوډۍ چاته یې بیا خو مې نه پرېږدي مدرسې چې نري هغه ورته وایي ستا پلار مې هم نشي سروې په دیوال به دانګم اذان رسوي بیا بې خونده چې دی د بې خونده ملګري اډو نه ملګری ښیي لرې که مړه ترنګړي کوټه پیسي ځان سره بې ګرځې کوټه پیسي به دې جیب کې اچولي جیب به درله دروند کړی چې دوکاندار لی اوسي او ورته د دې ټماټر راکړه نو چې هغې وګوري نو مخلې درله راواچوي وایي زه درته شوده خیالم چې کوټه پیسې راوړي شوېدلې کوټه پیسې به دې هسې ستړی کوي د بې خونده ملګري نه ملګری ښیي یا پښتانه یا نرشا یا د نر چاکر شا نرتوب دا خدای ته هم خوښ دی حدیث کې راځي وان من عباد الله لو اقسم على الله لابره دا الله د بندګانو داسې بندیان دي چې په یو کار قسم خوري چې زه به یې کوم نو الله یې بیا کوي دومره غیرتي یو دا غیرت الله ته خوښي یو نیمبئی نه دی به هر څه کې بوزدلی یا رندوږی رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کوي چې دعا وایه واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبة الدین وقهر الرجال اوږده دعا ده چې الله پناه غواړم د بوزدلۍ نه چا کې چې بوزدلي راشي د دین کار بیا نشي کولی امامتي به مې لړی شي یاره مسله نشم کولی یاره مدرسه به نه چلیږي نو ځان نشم ښیلی یاره مدرسه به مې خرابه شي نو ځان نشم ښکاره کولی یاره بیا به څوک راله سره کوي نه چانده به نه راکوي ستا په چانده دې اور پورې شي د سره د چاندې ډېر لوی کوي نو بیا به مسله دې نه پټه شي غیرتی سړی د غیرتی خلکو خوښي او دا نر سړی دی د خدای خوښو ځکه د هغه ذکر وکړه خدای ته الله ته د خلوص کارونه او د غیرت کارونه خوښي یو ځلې زه عمرې ته تللی وم بچي و راسره زما کشرانې لوڼه وړې وړې وې نو ما په صفا مروه کې سایه من کوله نو چې موږ صفا نه کوز شو اشین لایټ له لړم نو زه لږ تیز منډه مې کړه واړه وروسته پاتې شو چې هغه بل لایټ له ورسېده ودرېدمه چې واړه راورسېدل زما ماشومه لور به هغه وخت کې اوه اتو کالو
نو ما ته وایي بابا ما وی دا تا منډه ونیواله نو ما دې ځای بچې د ابراهیم علیه السلام بیبي وه د بادشاه لور وه د اسماعیل علیه السلام مور وه او هغې دې ځای کې منډه والې وه هغې خو هغه خپل زوی له اوبه کتې خو منډه یې والې وه هغه منډه د الله خوښه شوې ده نو الله پیغمبر منډه وواله او صحابه وواله او موږ یې ووو نو ما ته وایي بابا نو هغه خو چې هغې منډه والې وه نو بیا په کار ده چې موږ هم منډې ووو نو ته ولې وې اعتراض یې خو په ځای و ما یې خدای اوس خیر کې اعتراض یې خو را باندې وکړو زه به څه وایم وی بابا هغه خو ښځه وه که نه نو مایا وه وی هغې منډه والې وه نو اوس خو ښځې نه وایي سړي منډې وایي دا ولې نو ما ورته وایم بچې هغه وخت کې هغه یوازې وه نو که یوازې هغې منډه واله بده نه ښکارېده ځکه یو ښځې سره منډه بده ښکاري یو غټ مولا سره منډه ډېره بده ښکاري د غټ مولا چې منډه وایي دا ډېر بد ښکاري نو دا نه کوي چې ډوډۍ کمه کړي چې لږې صحت ښه شي ډوډۍ ښه پوره خوري نو بیا سهار وایي واک کوم نو هلکه په واکونو به ته نری کېږي لږ ځان سره ګزاره وکړه که نه نو ما هغه یوازې وه نو که هغې منډه واله بده نه ښکارېده خو اوس سړو مخکې چې ښځې منډې وایي بدې ښکاري ښه بابا ما وایي چې دا ولې خدای پرده راوسته جواب خو مې ورله صحیح ورکړه خو ما سوچ کو چې ګوره هغې منډه والې ده خپل زوی له اوبه ګوري خو د هغې هغه منډه د خلوص وه الله د هغې هغه منډه لیده الله د هغې کیفیت دومره مزه ورکړه او خوند یې ورکړه چې د هغې هغه عمل هغې سنت وګرځو د هغې هغه عمل یې موږ له یو ماډل وګرځو او نن په هغه ځای کې لوی خلک بادشاهان وزیران مولیان منډې وایي ځکه هغه خلوص و شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي رفیق الله خان صاحب یې الله دې په رحمتونه ولیږي او د هغې ملګري هغې په خلوص کار کړی هغه خلوص د خدای خوښ شوی و چا چې په خلوص کار کړی په اوازونو کار نه کېږي په سرودونو کار نه کېږي کار په خلوص کېږي څومره چې خلوص وي هغه ځای کې الله مسله خوروي کومې مدرسه کې خلوص وي هغې له الله ترقي ورکوي کوم عالم کې خلوص وي هغه له الله ترقي ورکوي نو یو چې خلوص وي او دویم چې غیرت وي نو بیا الله هغې له ترقي ورکوي هغه په مخ کې باندې ځي ګوره دا سړی دی خو څه فارغ شده نه و تعلیم یافته د یونیورسټۍ او د کالج نه و خو راغی او میدان کې ودرېده او د هغه خپلو استادانو سره یې خلوص و چا کې چې خلوص و د هغې نه الله کار اخیستی دی ما ډېر قابل طالبان لیدلي دي موږ سره په طالبګیرۍ کې وو استاد والا سبق ویل نه هغه ته به یاد و او زیرین هم څوک چولې خرڅوي او څوک زړې جرابې خرڅوي کار پې نه الله وانغځ خلوص پکې نه و د استاد سره مینه پکې نه وه د هغې نه الله کار وانغځ غبیان طالبانو خو چې هغې کې خلوص و مینه وه د خپل استاد سره غیرت و خپل جماعت د هغې نه الله د دین کار واغسته ده کې خلوص دی او غیرت دی نو راغې چل ور نه کوي استادانو سره چې اوس د جنګ ځای دی او ځان طرف ته کا نه راغې میدان کې ودرېده او قرآن وایي قال یا قوم اتبعوا المرسلین وازما قومه
غواړي ستاسو نه اجر او دای په سم لار باندې روان دي اول د استادانو حیثیت یو خود دار شاګرد نشي کېږي او دا د هر استاد نشي کېږي ځکه چې استاد دی هغه د پیسو لپاره دین کوي د پیسو لپاره کار کوي لالچی او تمګيري دا استاد به شاګرد څه صفات کوي دا شاګرد ته دعوت خلکو له څنګه ورکی او چې کله دعوت کړل نو خپل راغی میدان کې ودرېد او قوم ته وایي اتخذو من دونه الها آیا اونیوم بيد الله نه نور مددګاران نور حاجت پورا کولو والا يريد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون کالا مال تکلیف را گئی مال دای تکلیف سے نشیلر کولے نما اخلاصو لے مسئلے شروع کرا خلقی خطے مرگرے پکٹو ویشتا زمیدار پکارو گیڈو شو شہید سرا وچی کم آگا شہید کی اللہ وی کی لدخل الجنہ زجنتا نیغ جنت اللہ نرانو لجوڑ کر دانا جنت نشیت لے جنت اللہ نرانو لجوڑ کرے اللہ وی دا کو بس تاون دے خلقو لجوڑ کرے زجنتا قالا یا لیتا قومی یعلمونا بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین ویاغا ہائے ہائے کہ زمان قوم توی دے فخواد دے مسئلی چی زبی اللہ بخلما او زید کرامت والا ونکرما ارمان دے چی زمان قوم پی پوئی دے دا مسئلی پا توحید دا دی فخواد دے چرتا پوئی مفتیانی پیدا کرل ملیانی پیدا کرل لولوی مدرسی دی تجربونو مدرسی دی ما توقع دائی دا توحید چرتا پیدا کر چرتا یو کم داسی پیدا کر چاگه دا توحید موجہ پا چڑو آلے شوئے دے کاغا پیدا کر دی جماعت پیدا کر دا مولانا نور الحق ہون دی چپدی کراچائی کے پٹان کا انہائی کی پچڑوئے ہو او پا قرآن داغوی میں توی شوئی کندران پیدا کریو دی جماعت پیدا کریو دا توحید خدمتگاران دی جماعت پیدا کریو دا سنت و تابدار دا سنت و دعوت ورگاؤں کی دی جماعت پیدا کری کلچ توحید و سنت خور شو نمائی دا توحید و سنت کار خوش اس دا منظم کول لی و یو کول لی چاہا زائیونا چلاغینا توحید و سنت چمی وستے شوی اگا یو کم خبر را مختصر کو نما مولی عبید اللہ قوی مائر را میٹنگو رئی دا مدرسو او دی که مالا سوک دعوت نرا گئی چاہتا ہوا ہے چی ماتا ہوئی کیا چی زبگیم دا مدرسی صحیح سمت او صحیح طرف تا روانی کما یو ملات ایوی نو اگواتوی دے زمان پا میار ندے پورا ما خزب میار نہیں پورا زبدر تا میارو خیمہ یو مثال میں وطاوی مناسب خونے دے خوبے واما کہ نہیں واما بات خوبے نہ گڑی دے سرگودا کی امولاو دے چنوٹ طرف تا الیکشن تا باودری دا محمد زمان نومی ہو او گدا سے ہونا کہ زمان دا علاقی بجلی گر نو اگبا دی تقریر کے لئے خیچ چسکی ہوئی یو مارگر اگوی یار آگا تقریر دے زو اورو من پا گاڑی باڑی تاڑلا آگیلا تلیو نو آگا تقریر لالان خوزی بدا سے پا کوٹو ناستے ہوئے خلق بناستو ہوتا نو آگا تقریر لالارے چھ تقریر دا ادھری خطبے ہوئی
نو یو هلک راپاسې د هغه ورته وایي مولانا صاحب تمہارا منشور کیا ہے وی مولوی صاحب ستا منشور څه دی هغه پې اعتراض وکړ دی پوه شي چې زما تقریر کابئ چاپېره یې وکتل دا لمنې داسې ونیوله وی اوس به مې درته منشور ښیلی خو دا کونیا وې دا جینکۍ په کوټو ناستې دي نو لږ بد ښکاره به ما زه به درته معیار وښیم ما له هم چل راځي نو هغه معیار مې ورته وښو نو ما وی دا اوس منظم کول دي نو هغه مدارس چې هغه چنګ وو خوارو نو هغه مې یو ځای کړ او هغې د تنظیم د مخکې نه شیخ القرآن د وختونه را روانو مولوي هدایت الله د کراچۍ الله دې پرې رحمتونه ولیږي هغه به اړم و هغې یو رساله لیکلې وه تنظیم المدارس نو زه اړم شوم هغې له مې یو تنظیم برابر کړ نوم یې ولکې وحدت المدارس الاسلامیه او بورډ مې جوړ کړ منظور مې کړ د هغې سره برابر نه د هغې نه مې په مخکې بوتو او په زرګونو مدارس پکې شامل شو پروسه کال تقریبا 30,000 طلباو د هغې نه امتحانونه ورکړي او د هغې ډېر ښه ریزلټ راغلی او صرف د موحدینو دپاره مې جوړ کړ الحمدلله په هغې کې مې مبتدیین نه دي اخیستي په هغې کې مې مشرکین نه دي اخیستي هغه مې د موحدینو د اتفاق دپاره جوړ کړ او هغه مې یو ځای کړل او هغه داسې کامیاب شو چې زمونږ نه خلک نقل کوي موږ ته ګوري او انشاءالله که زه ژوندی یم نو 2-3 کاله بعد به ورته بیا صحیح منشور وښیم چې خلک منشور داسې بیا جوړوي داسې بیا کار کوي دا جماعت الله مضبوط کړ منظم یې کړ او د هغه وحدت المدارس لپاره مسؤول موږ مولوي عبیدالله واغسته اگر چې ډېر تکړه خو نه دی خو خدای به یې تکړه کړي دی هم واغسته او مدرسې پکې شاملې شوې ملګرو تاسو ټول ملګري یئ زموږ پخوا به مشرکینو په بیان کې موږ مسله ډېره کوله نورې خبرې به کمې وې اوس ټول خپل ملګري الحمدلله هغه یو مرحله چې د توحید شهادت او د شرک ردو هغه وشوه خلکو توحید او شرک وپېژانده په شرک ورته ځان بد ښکاري په توحید ورته ځان ښه ښکاري هغه دویمه مرحله چې د سنت او د بدعت وه هغه وشوه سنت هم خلکو وپېژانده او بدعات یې هم وپېژندل هغه مبتدیین چې د سنتو نه بعد به 3 ځله په جمع دعاګانې کولې هغه مبتدیین چې 40 شومې به یې خوړې هغه مبتدیین چې په جنازو کې به د څښاک ګوړې او صابون ته ناست وو دایرې د څښاک هم لاړې هغه د سنتو نه بعد په جمع د بدعاتو هغه دعاګانې هم پاتې شوې هغه د جنازې نه بعد چې وې اواز وکړه دعا وکړه یا بدعات به یې کول هغه هم لاړل جنازو ته چې به یې صابونه ګوړه وړه هغه هم ختمې شوې بدعات لاړل روک شو او سنت هغه ژوندي شو شیخ القرآن یو شاګرد مولانا سلیمان د کوهستان شیخ القرآن د هغه ذکر په خپل کتاب کې هم کړی دی وی د شپې مې خوب ولید جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه دي زه شیخ القرآن سره روان یم او رؤیا صالحه دا وایي شپږ څلوېښتمه حصه ده ځکه اول نبي علیه السلام شپږ میاشتې ښه خوبونه لیدل بیا 23 کاله وایي وه 23 په 2 تقسیم کې نو 46 راځي وی ما خوب لیدل شیخ القرآن او موږ روان یو نبی علیه السلام ورته وایي چاته ځې وی زم ستا سنت خلکو دفع کړي دي هغه ژوندي کوم وی نبی علیه السلام ډېر خوشحاله شه
او مرګر ته وی تاسو مور سره ورشي سنت خدای ژوندي کړل یو سنت ژوندي کول چې سنت یې ژوندی کړه او بدعت یې مړه کړه من احیا سنتا امیدا بعدی فله اجر 100 شهید چا چې زما یو سنت ژوندی کړه چې زمانه بعد هغه خلکو مړ کړی او روک شوی و فله اجر 100 شهید هغه له سلو شهیدانو ثواب دی ځکه شهید خو یو ځان په ګولای ولګي او چې څوک د سنتو پرچار کوي هر روز د هغه د مرګ بندوبست دي هر روز د هغه د مرګ انتظامونه خلک کوي سنت ژوندي شو او بدعات لاړل ختم شو موحدین او د هغې مدارس الحمدلله ثم الحمدلله هغه منظم شو او اوس هم بیا کار نه کوو زموږ نه به قیامت کې تپوس کېږي تاسو نه دا هدلم چې کار به کوي او که نه لاس اوچت کوي چې څوک وایي چې موږ به کار کوو توحید او سنت لاس اوچت کوي چې څوک وایي چې موږ به د وحدت المدارس سره مضبوط ولاړ یو او موږ به انشاءالله ملګرتیا کوو او کلک به ولاړ یو دا جماعت به انشاءالله نور مخکې روان یو دا به نور مخکې ځي دا اجتماعګانې او دا پروګرامونه به اللہ دې له نور هم ترقی ورکړي چا چې دا پروګرام کړی دی ځان یې کړولی دی زموږ دعا ده الله دې هغې ټول اجر عظیم ورکړي چا چې تکلیف کړی نن دې ځای ته راغلي دي الله دې هغه ټول خوشحاله کړي دا مولانا عبیدالله صاحب زموږ ډېر ښه ملګری دی او دې څه وایي د ده به خپل څه کاري دې څه وایي بیا به دعا وکړو ماشاءاللہ زه د شیخ صاحب او د تمام راتلونکو ملمنو د خپل طرف نه او د صوبه سند د تمام انتظامی تنظیم طرف نه د زړه نه شکریہ ادا کوم شیخ صاحب بیمار ہوں میں شیخ صاحب قائد محترم صدر وحدت المدارس الاسلامیہ پاکستان اور آپ کے ساتھ تمام آئے ہوئے مہمانان گرامی خطباء اسلام میں اپنی طرف سے اور اپنے تمام تنظیم صوبہ سندھ کی طرف سے دل گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں ماشاءاللہ آپ کی آمد نے ہمارے اس اجتماعی صوبہ سندھ کو چاند چار لگائے امید رکھتے ہیں کہ آئندہ بھی اسی طرح آپ کی سرپرستی آپ کی شفقت ہمارے سروں پہ رہے تو اس جیسے 3 اور 4 اجتماعات انشاءاللہ صوبہ سندھ کے مختلف اضلاع اور علاقوں میں ہوں گے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں اب انشاءاللہ صوبہ سندھ کی تنظیم کی طرف سے ہم شیخ صاحب کو دستار پیش کرتے ہیں اس دستار میں صرف صوبہ سندھ کے تنظیم کے ارکان اور عہدیداران حضرات شامل ہوں گے سب سے پہلے صوبہ سندھ کے امیر حضرت مولانا حسین علی صاحب اور تمام اضلاع کے عمرا مولانا عنایت الرحمن صاحب امیر ضلع غربی مولانا زبیر صاحب امیر ضلع منیر مولانا وارث شاہ صاحب امیر ضلع کیماڑی اور مولانا مبی الرحمن صاحب امیر ضلع وسطی اور مولانا اسماعیل صاحب امیر ضلع شرقی اور صوبہ سندھ کے ناظم اعلیٰ مولانا محمد ظاہر صدیقی صاحب ضلع جنوبی کے قاری حیدر زمان صاحب نابینا ہے تو ان کی طرف سے وہ اپنی طرف سے کسی کو نمائندہ مقرر کریں محکمہ رکھے ہیں یار
کله کېنه مخته مه راځئ اشاعت وایس اردو کې انګلیش کې ولکه کېنه مړه شته دا درسونه وشو شي که درسونه کې نن وشو کته تللی جی میں بھی انشاءاللہ ایک ول ہاتھ لگاؤں گا. میں وحدت المدارس صوبہ سندھ کا صدر ہوں اور الحمدللہ کمزور نہیں ہوں. 61 مدارس میں نے الحاق کیے ہیں. شیخ صاحب کے ساتھ وعدہ ہے 100 مدارس انشاءاللہ ہم اگلے سال تک آپ کو پورا کر کے دیں گے اگر زندگی رہی. ساتھی سارے فعال ہیں اور سب ساتھی جوش خروش سے وحدت المدارس کا استقبال کرتے ہیں اور اس کا ساتھ دیتے ہیں. یہ ہماری تنظیم ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب پروگرام اختتامی مراحل میں ہے. جتنے حضرات جہاں سے تشریف لائے آپ سب ہمارے مہمان ہیں. ہم سب آپ کے مشکور ہیں کیونکہ ضلعوں کے عمراء حضرات کو معلوم ہے کہ ان کے اضلاع سے کون کون علماء آئے, کون کون معززین آئے, سب کو تو ہم جانتے نہیں ہیں. اب انشاءاللہ جماعت ہوگی اور نماز کے بعد پھر جن حضرات کی اجتماعی گاڑیاں ہیں اور وہ جانا چاہیں تو ان کی مرضی ہے, اور اگر وہ یہاں رات گزارنا چاہتے ہیں تو بالکل مدرسہ آپ کے لیے فارغ ہیں, کمرے ہیں. انشاءاللہ باقاعدہ نظم کے طور پہ آپ کے لیے خادمین, طلباء اور ہمارے یہاں کے مقامی حضرات خدمت کے لیے تیار ہیں. میں شیخ صاحب سے درخواست کروں گا کہ ختامہ مسک کہ آخری مرحلہ شیخ صاحب ہی اختتامی دعا فرمائیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعاؤ گئی زمانگا ډیر مشران ملګري چې په دې کراچۍ کې ابتدایي کاروائی کړې ده. زمونږ شیخ القرآن مولانا رفیق اللہ خان صابیک صاحب, مولانا محمد طیب صاحب, مولانا خالد صاحب, مولانا ہدایت اللہ صاحب, مولانا عبدالقدیم صاحب اور نور مشران ملګریو چې هغوی په دې کراچۍ کې لومړي کار کړی دی او هغوی محنت کړی دی, وفات شوي دي. الله دې د هغې ټولو سره د هغوی د ملګرو قبرونه منور کړي او الله د هغوی د ټولو مغفرت نصیب کړي. کوم ملګري چې ژوندي دي هغوی د قرآن او د سنت خدمت کوي, الله دې د هغوی په کار کې ډېر خیرونه او برکتونه واچوي او الله د هغوی نه د قرآن او د سنت خدمت نور هم والي. دا څومره ملګري علما, طلبا, عوام چې دې ځای ته راغلي دي د هر چا ضرورتونه دي او الله ته معلوم دي.
الله تا ته د هغې ضرورتونه ښه معلوم دي سره زمونږه الله د ټولو ضرورتونه پوره کړي الله ټول خوشحاله کړي الله د ټولو د زړه مرادونه پوره کړي کوم چې طلبای کرام دي الله د هغې علم نافع نصیب کړي او د هغې نه د قرآن او د سنت خدمت والي سوره بیمارانی دعا وکړئ چې الله شفای کامله نصیب کړي سوره مسلمانان په جیلونو کې پراته دي بې ګناه او بې جرمه پراته دي الله هغه ټولو له ازادي ورکړي او هغه خپلو کورونو ته راولي سوره بچي روږ دي الله هغه خپلو کورونو ته راولي الله د هغې مور او پلار په هغې باندې خوشحاله کړي د هغې کورونه په هغې باندې خوشحاله کړي الله د چا څه ضرورتونه یي ته په خپل فضل او احسان باندې پوره کړي دا سوره ملګري چې دې ځای ته راغلي دي تکلیف یې کړی دی الله د دوی هر یو قدم د دوی هر یو سکنډ د نیکۍ په تله کې کېدي الله د ټولو ګناهونه معاف کړي د ټولو د خپلې رضا کارونه څرګند کړي الله موږ تر مرګه د قرآن او سنت خادمان وګرځي الله دا مدارس دا مساجد دا درسونه آباد لري الله د مسلمانانو ملکونه پای کې امن او خوشحالي راولي الله د مسلمانانو ملکونو کې اتفاق او اتحاد راولي خصوصا مملکت د پاکستان او افغانستان دا د یو بل سره د محبت والا وګرځي او د په منځ کې مینه او محبتونه پیدا کړي الله د شرونو او د فسادونو نه وساتي الله سوره خلق چې ستاسو دین لپاره jihad کوي مهنت کوي کوشش کوي الله دا غي هغه سای تر سره کې الله دا غي هغه مرادونه تر سره کې الله غي دا مشکلات آسان کې الله موږ د دنیا نه د ایمان سره بوزي الله موږ د قرآن او سنت تر مرګ خادمان وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمته